السلام عليكم استاذ. وعليكم السلام سنگچ اورنگزیب خان. خیر جوړی صحت خدا خیر دې شکر وای کنه فارغ اے سرجی فارغ اے ماو کینا راز یار سنگے سرجی خی الحمدللہ راغلم وختان او گینه مغړچی او مای لګه صفای پکې وکم دغه موشه ها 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 سړیک مدر لزو کم پکې صحیح دی ګانو ها دا وړه خبر ده ډیره مهرباني یار نور سنگے سرجی دفتر لاسی شکر دی الحمدللہ زه خبره بریم سنگے تاسو خی کار خره روان دی خیر دی شکر خزه زبردست روان دی خوایرو ولی استاد دی وختان به چا جوړ کړی دی ولی خیر شه ظالم ته په شرمونه شرمولې تاسو وای یار یار ته وختان مداس جوړی کی تانه وسمه ګډه جوړ کړی دا دا وګوره ګیرندر ته ګډه وړه کړی دا دی خو اگر خلان دی والی دا او دی خبره والی دا ته په چا جوړ کړی ظالم په شرمونه شرمولې دا تا ورور له جوړ کړی دی کنه اه زما په ورور دی جوړ کړی دی اه واو ما دا سراسی مزاق کولو مړه خو مزاق ته کول او کنه مزاق مې خو سبا داسې جوړ دی صحیح دی داسې کار دی کنه او ته لګ را دی خوشا لګ مزاق په در سره زمو کم کنه ته دې خوراشه بل ورځ مې پتا کار وکړه کنه چې غبل سره کوته لاړم کنه ما ته وی چې دا کار دې په چا کړی دی دی خو دنه چلې جوړ کړی دا او چې نن تا ته راغلم پتا کار کوم کنه ته ما ته وای کنه چې ګړې دنه جوړ کړی دا تاسو دې خبرې نه مقصد څه دی خرشه خبره تو کوم او واوس زمون دا مقصد ده کنه زوین چې بل چاته نه ورته صرف مونږ ته راځي خوښه مړه اړو کار در باندې کوم نه ترا شکینه کنه لریش مړه سره در باندې کوم نه لګ 440 وولټ چون سه در بھائی جان وختان خو دې واړه شولو ما ویل چې نور سکے نه نه چې وختان ورکوټی شو کنه بس صحیح دی خان نور څنګه کوم نه چل دی کنه زه خو وایم چې پیس واش پر می دکړې مخ کې می خونه دی کنه مخ په ورسره صفاشي می خونه دی پکې مخ په ورسره صفاشي او سپین بشي وسره خزه صحیح دی چې مخ ورسره سپینې کې بیا خو غیا پیس واش وکړه زړتي شو صحیح دی ها سور بشوی زخیر ایدی کنه به خرچ وای نه نشتری ډیر منه نو ست سور بشوی وایا زخیر ایدی کنه نه نه منه نه تازه مون ډیر قدر کو قدر من شه یار داس چل دی کنه 2500 بشوی 2500 بشوی داس زخیر کنه بیا برا کرالا نه نو ست اشته دې شته دی دا والو استاد لاړو استاد السلام علیکم چه اوس کنه نه نه چه مبوس کم کور نه دا تر اثر څه کوته غیر د خو مانه 2000 روپیه واغستې زه خو دل ارزل لازم او 500 روپیه را نخلی دا 2000 روپیه زما خیر د پیشواش واغستې او لاره د وچی چوسکا کدا مې ور سره چیس کله خبر خو 500 روپو ته رسیدلی و ما خو ویل کدا را تفریق کړي دا پیسواش چې ما ته پته وي دا پیسواش په داسې کنه والله کمه کړي وي دا مې فرست ټایم شو لاست ټایم شو اوس په زکور کې څه جواب ورکوم دا خو ما سره د سبزی پیسې وي 440 وولټ چون صدر صبر کو استاد رکھ صبر کو ہیلو چرتا زکو نئی په دکان کې ما سم په زوا د زرسانګي نوتیا سم په زوا تا ته نه مل دته ما ولې دا نئی دکان نه ست مټي دکان دې سر هر سیلون وته وایا ته نه مين هزار شو اوس په دې انګلیش کې نه مالو سیلون السلام علیکم استاد وعلیکم السلام څنګه چلے لکه خیر خیر برابر شکر دی وایا کنه امنده دا سه کار دی کنه سبال می وعده ده تاله پر سپیشل انویټیشن دی ان شاء الله خامخا ضرور و راځي خامخا بدر جو سیری بکاو وسوای کنه دا سه کار دی کنه ته وعده زلمه ما لګ مخ کول را خپل کا او وختانو کیمرا ته صفای وکا پخپل را لوګ صحیح دی کنه تماشا مړه له وعده زلمه خو مونږ تیار او مول راځي سپیشل تکین راځي به تیار کوم چې ته بزانه مونږ پیچای والله دا شیم په کار دی کنه یار
او استاد الکه اوکی شوی کنه او او ډېر خو ماشاءالله وزل میخکاره مړه او کنه خدار ته وای تاسو مره روپې شوی زمړه کني پرې ده کنه او نه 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 وای یار مونږ خو ځلمی تیارو کنه 15-16000 روپې تیلو او ما ته پته ته دی واده کې به سور شوی نو خیر زه بیا برا کې پاره نه نه وای کنه خپل حق ته دی وای نو بس تا نه بل 10000 روپې والو اخیری 10000 روپې ډېر زیات نه دي بس 10000 روپې ته ته مې اوسم ډېر کم یاد کی دا والا یار زه کني پرې ده کنه بس و شو یار زلا پما زلا پما خپل والله چې اسې مورته ویل چې واده زلمی يم سمې کین چې کم خو خیر دا مې چې یاد وی کنه زب په دل آره نظم 440 ولټ چون صدر بجان وختره سټ شو غیره خو نه سټ کې نه نه غیره سټ تا او استاد خبره مې کوله او کا اته ما ته مخ کی زلویلو چې بیا راشه فارمولا د لړډی کومه سپین بم شو غه مخ دانی بم ختم شي خخه فارمولا او مغه فارمولا هغه مې د سټ کړی دا کنه تر لکه نه سي ترخلم سي دی راوخله دا استاد راوخله سي سي ترخلم فارمولا مې چرته جوړه کړی دا وړو وسلین ورته واچو ورته وایم چې بدرې کریمان مې د پکې زیکړلو ټول شپې تا 1000 روپیه خرچوم په وشي او 3-4000 روپیه تنه رخلو بس کار کوم دی اکدم بھائی جانا دوا دا پرمل میں تر ڈی کڑا لگا نا بدی کی کریم دی صحیح نا او دا دا کریم نے دی دا تا ہر ماس ہوتن لگے صحیح دے کنا بس صحیح دا دا سارا صحیح دا او کار خو بس صحیح کی کنا خو زبردست پکئی ہاں بس صحیح دا او دی 100 روپے چارج دا چل لگا نا 700 روپے دا ہیر کٹنگ شو دی او دا چکم دی کنا دا فارمولا او 5000 روپے مو خرچو خو تر 3500 روپے راکا 3500 لگڑی نے دی استاد یقین کا 7000 روپے میں بلا ظلمی لو ورکا بیا ہوا بیا ہوا دا والا 7500 روپے صحیح استاد درٹی شو بس لاڑم ہاں السلام علیکم روٹے مجھے پڑھ لیو نا من نے خوشحال ہوسی اباد رو شو منا څلور پنځه ډبې ته نورم ډکی السلام علیکم استاد وعلیکم السلام څنګه چلے ورنګ زی بھائی خیر جوړی جوړی سی ته خدا خیر شکر خپل حال وای څنګه خیر جوړی شکر دې رښتا کنه یار راشه دا شله بھائی جانا اها تر غرا پاسا ول استاد ما خلا کار نیم پاتې دی دا سې چل دی روزانا د مرګري سره برېتو کې سټینګ دی سره سټینګ ورلو کوم بیا را پاسوم سې دی کنه دا سې یار بلته کنه اورنګ سي بھائی جی جی یخ پس کې ګرم یارا الله دې عزت وکړ اوس کور نه راغل مر سمې وکړو کړي به دی کنه سا نه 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 مهرباني دا کار لا وکړه دغه مشه ها استاد دا د کوم زین ساخته یار اول لې ویل چې دلې ز سره برې جوړم اوس ته ولې وختم سټارټ کړ زه دلته پنې مې کې نو لیم یار اسې چې مو ته د خزه په تاسو کار کوم د مرګر زر پاره غوم سره وختن ورته سټینګ کوم سي دي کنه والله استاد تا من مو چې غې مو بجان زرا زم کوم بی خو هات رخلم سری کنه اسی دې تکلیف کولی نه نه است تکلیف نه یی راتم انده واخله کوم تر وړه ده نو سو سره واخم بسکټ بسکټ صبر والا مو سره تیره میرا بھائی یلا کوستال کاریو شو یار سی سټ شو نه ته پوس کاویم سکی مال زر کارو کا کنه یار چرته روانه ما لک صبر وکا کاو اوس کی بیا ودی کینم کنه یا خدای پاک نو کاو به کور کی اوس کی کنه استاد یار څومره روپې شوې زخه ری دي کنه نه نه مهرباني یار زخه کې یا سره نه نه وای وای زه 1500 روپې شوې 1500 دا والا 1500 روپې د 200 د ټیپ شو صحیح دي کنه زخه ری دي کنه ډیر مهرباني ټینک یو بس یې خمر مهرباني خوشاله اوسې زه به جن کنه استاد ها یو خبره تا کوم خپکی خو بنه نه ولی به خپکی کوم غو غنه یار پیسې خو مان در کولې غم در کولې او هغه د پاره زه پاسولم پنی مې کی دا زما پیسې تر دې سي خاره دي کسینګا
په دې ځای کې خو ته پوه نه شوې که نه. ولې ګوره، ته 50 کله شپېته روپۍ راکړې که نه، هغه هم ته په زور باندې راله راکړې. هغه راله 1500 روپۍ راکړې او 200 روپۍ راله ټپ راکړو، ته ماله څه راکړې؟ پرېږده مړه استاذ، دا سټیج کې دې پرېښودم چې نه سارېدی شم او نه درنه تلی شم. ظالمې طریقې مې زده کړې دي والله. دا خبره پرېږده، شته کار درته وکړم. السلام علیکم استاد. وعلیکم السلام، څنګه شې استاد؟ زاش خو نشته کنه؟ نه نه راش نشته استاد، ارجنټ پروګرام ته روان يم کنه، او دا کار را دي زرو نه ښه نه مو څه زړه ته کوم سيدي کنه. س س کټکه استاد، وخت کټو وختم کټکه. هاه، څنګه دا کار کوم زربې دا کار کوم دې فکر اوسه یا وخت لري کنه یو پروګرام لازم ده. وعلیکم السلام، څنګه چلسی یاده؟ ډېر دی شکر دی. هو صحیح دی صحیح دی، زه به ورته ووایم خو د کش پیسې لي دي ورسره، که زه به دې را واخلم که نه بي فکره اوسه. صحیح دی، تا هم هر چا ته پیسې ورکړې، منم دې والا چې زه ټیک شو، زه به دې را واخلم ورته وایم. صحیح دی صحیح دی، بېغمه اوسه ښه ټیک شو، همتا نه ورته وایم. صحیح دی صحیح دی، زه صحیح دی ښه اوکې. استاد، نه وخت یې را باندې لږ زر کوه که نه، بېغمه شه بېغمه شه بېغمه شه ښه، څومره څه کار دا صفائی به بیا وکړي که نه، ناوخته یې را باندې که نه. صحیح ده، کوم که نه دا راته وته له شا به زر که دا راته برابر کړه. بېغمه اوسه ښه. یار داسې ټیم شو، ناوخته لري پروګرام لازم که نه، زر کا نا وخت لري زر کوه یار. زه صحیح کوم کنه زه کاره. ستار ته مې ورکړي وي که نه پیسې، نه یې داخل کړې. مړه د بشرې بل ته مې پیسې ورکړي وي که نه، څنګه یې نه یې داخل کړې تر اوسه پورې؟ دوکان پیسې مې هم ورکړي وي. دا څنګه لټه بلا ده؟ دنیا دا غم غم مرا گانی پری دا گانی با بیو ہوئے دما دا کار ضرور کا پتر شاو دنیا دا غم دا اسویلو ڈک دا استاد سے گئی لگ زر کا واقع نہیں یار دنگا کارونا پری دا دما دا کٹنگو کا دارے کوم کرنے در تا کوم لگیا نہیں ماں لیٹ ٹھیک دی استاد، لیٹنگ ٹھیک دی راجا کوم کا در تکا کوم کا زیرو کا ہے بیا سو شو صبر کا وگا نہ کا در تکا کوم کا نہ سایا پاکا دتو جورا بیرا یا دی شو زر کا یار سکے استاد لیٹ پہ بیو لگے زما دا کارو کا یار بجلی صحیح دا یار زما دا کارو کا یو خدای پاکا حکوم ادھر لگا نا وئی نو زر راش زما دا کارو کا لگیا نہیں ما کار خود لکوم کنا بچا دا خونیم لگیا کنا خونتا لگیا ہم کنا بچا رس لگیا ہم زا خونتا لکار کوم کنا کلے یو کار کے کلے بل زما دا کارو کا بیا جسے کئی کوا بیا سکے دا پرے دا استاد زما دا وخت کٹنگ دوکا کوم میدر لکنا خدایا پاگا کوم میدر لکنا لگیا نہیں ما
ټول ورځ بونداس نه ځي خو چې کسٹمر راشي بس بیا بتاو ته کارونه آیا بیا سي دي دا تختم دي زنه وړي وا مړ استاد دا پرې ده زما دا کټینګ وکا بیا سي دي کوم در لکنه زما دا کټینګ وکا یار لګیا نه ما هم طاله لګیم کنه بلګس خو نه نه ناس که څه بل لګیم بل میکینو لیست په سیټ باندې استاد یو منټ صبر راته وکا یو منټ ها څکه دا لګونی سه یو منټ لا کار در لکوم ما څکه یو منټ کار را لکه سم کنه کار خو کې وسلون شو ما داوای دا څه کوم کاټو وګو نو سات پسات پرشو بل کار دي نشته اوس لون شو کنه نور پزان واچو ما بس حساب دې کنه کوم مامور دې نور کوم سره کنه صبر وکړه دا صحیح نه دی راځه اوس را لکه ټینګو کا شابه ودا پرې زر کټینګو کا اوس سر لون شو سره کارو کا ها کوم در لکار ها پرشما کا وکنه یار پرشما کا سر لون دی یار خدا سره کوم در لکار بیغه موسا استاد یو تاسو کوم ها دو خوکا یار اتا اوس سات پسات د پرشراله په خلکو باچو او کله یو کار درته راي چې کله بل کار درته څنګه چلی داسې حساب دی کنه بایجانا زمو پرش څوک زمو زړه ته سکون ملو شي اړو کې می خارخ کوي چې کار مار پکې ونه کنه او دا پرش ونه کنه زړه ته می سکون نه ورځي غارنګ تا نو دیس سره زمو زړه ته سکون ورځي ها زړه ته سکون ورځي او کنه اړو کو خارخ مو سره یخیږي دیس سره یقینو کا دیس سره اړو کو خارخ می یخیږي نو خو خینه چې زړه ته نور سکون هم درکما څه مطلب وا لاس مانچو